د شرق ټلویزیون قدرمندونکو سلامونه اونې کې له منه پدی هله چیرو جوړ خو خوشاله او د ژوند په ټولو چارو بلاس د سلام اونې پته در سره بیا هم د شرق میلمه خبرونه غواره رسیدلې په خبرونه کې عبد الله صاحب زاده ساسه د قربتو ویاړ لرم درنو کندن کوم تاسو به تر معلومات چې شرق میلمه خبرونه کې تل موږ سره هغه اشخاص هغه شخصیتونه میلمانه چغو زمنګ ټولو ته د خدمت په مخه بلا بیل پالیتونه یا هم کارونه تر سره کړي سنو خوشبختانه خبرونه کې هم موږ سره البته د کانال سرپرست رئیس انجینر صاحب سید آغا میاخیل موږ سره په خبرونه کې د سنو نه خبرونه کې غواړم چې دیو د ژوند شخصیت او فعالیت په اړه تاسو معلومات درکړم په دې هیله چې د خبرونه پای شي پورې موږ سره پاتې شي خبرونه تر پای وګورئ کو بیا هم خره خلاص څنګه مې سنو مخ کې تاسو یادونه وکړل چې نه خبرونه کې لومک سره انجینر صاحب سید آغا میاخیل د کانال سلپر رئیس په خبرونه کې دی نه خبرونه کې غواړم چې ادي د ژوند د پالیت پړه تاسو معلومات کوم سنو چون څنګه به چې تاسو مخ کې ولیدل چې البته زمونږ د خبرونه د کور نه البته را شروع کیږي موږ راغلی یو ا د دې کور ته او غواړ به چې دی د ژوند او همدارنګه شخصیت او پالیت پړه تاسو معلومات کوم هر څه د مخه انجینر صاحب خره خلاص خبرونه ته مننه کور مدان علامه بدلر چیر سه وخوبم استاسنی ان شاء الله نی ولې شو نه مرهم دي سار ده خیر خدا مې وکړ خوشاله سيټي ده مننه رزو چیر سه پلم لای کړي د شي په دلل کړه تمہارا ماده کی تاسو په خپل کمی سیمه پورې تعلق لري کوم هغه زیاده تاسو په کې خاپوړ کړي خاص ننګرهار ولایت خوګانو ورسوالې دی وزیر سیمه پورې تعلق لرم عمل تزکی دلې ما عمل ته لوي شو ما تقریبا د مکتب دوره تقریباً کانال د مامورین لپاره لوشي رهشي کسبه ده تقریبا 15 کال کیږي چې ما کور د هوګانو اندل تر وړي جانم دې قصبه کې اوسه پیسې کرا شو دي تخپل لړې ذکر تاسو فل دوه سم پورې کوم عمل ته هوګانو کې تعلیم خړې دغه نورسته به دغه لړې ذکر تاسو کوي او دغه دوه سم د فراغت نورسته به هم کانکور ازموینه ورکړه ازموینه په نتیجه کې زده کارني پونځي ته کامیاب شو کراشودی ته چې کمزه کې تاسو د غلوړې زکو کې پانتونه مومي ننګرار سنگ پانتون کې موږ لوړې زکړې کرنې پونځي کې ګرانو می څنګه زبر هغه وخت چې موږ د البته په دې تعلیم نو خلکو سره شوق او د هغه وخت زده کوون چې کوم دی کو وسې دی او دولسم والا چې فارغ شوی وي د هغه وخت سره او د وسنی دولسم هغه سره پرتل کې نور تفاوت دی هغه وخت خلکو خاري کوله مهنت کوله او زیار استلو او اوس هغه سینې دی خیر که اوس ټیکنالوژي او یو څه پرمختګ ده پرمختګ کړی دی نو هغه مونږه په هغه وخت سره ایواز مونږ نه دی مونږ د دوري کوم متعلمین چې و د مکتب دوره کې هغه خاص توجه خپل درسونه تکوله البته خو ورته لرله یو خبر ولوم د جنرال سیب زیاتره البته ځکهون کې وای چې ډیر لری زیاته مونږ تلو مکتب د فاره تقریبا ډیر صاحب و په ډیر لګراته او زمونږه مونږ هم زمونږ کله چې کوم و د مکتب نه تقریبا چې درې پاو یو ست څه کم یو سات مزل مونږ دی یو طرفه کولو همدې سي دی بل طرف مونږ مزل لیسې ته کولو کرا شو دي ته چل به تام تاسو یادونه کو چې فرق هم ده په هغه وخت کې درسلی ول څنګه استاد چې پان باندې څنګه تاسو یادونه کله اوس محل کې څوک د دولسم نه فارغ کیږي په هغه وختونه کې چې مونږ ګورو کو څوک د شپږم او اووم نه فارغ شوی دی نو هغه سوي او یا هم لیاقت ډیر زیات شي په دې کې البته یلت څه بولې اوس محل چې تاسو یادونه کو ټکنالوژي هم پرمختګ کړی دی او ډیر ځکهون کې البته ډیرو اسانتیا او تلاسرسې لري خو بیا هم خاص داسې نه کیږي لکه څنګه چې لازم ده البته هغه وخت کې د خپل د متعلمینو د دغه
دغه شوق د مکتب سره او بل د استادانو زیار او کوخو دا هغه مغه پورې تړاو لري چې هغه وخت کې دغه سي مکتبونه په خو هغه سره جوړ و اوس لګ تاسو ته معلومات ته چې په مکتبونو په نور هغه کې لګروابت زیات شوی دی فقط د کامیابی په درشل کې خنور کدي هغه کې نوې چیز به څه زده کم نو په دوم روایت چې موږ په کډو رسم نه فارغ شو یا هم د لیسانس سره ترلاسه کړو هغه وخت سره خلکو شو چې موږ به څه زده کړو ټولن ته وړاندې کیږو به سره سره وي تاسو چې جنر صاحب هغه وخت کې کما هغه ملګری دوستان هم سل پلان د سودا سره رابطه ور سره وصل لري شته دی کنه هو شته دی دا چې اوس ډیر وخت وته د مکتب نه د مکتب دورې د پوهنتون دورې ټول ملګرو سره البته اکثریت سره رابطه لرو شته دی او تیت په ترک د کوم څوک یو ځکه وظیفه لري څوک بل ځکه لري او هم اکثره د سدي چې وظیفې لري په شخصي کارونو باندې بوخت یا دکانداري کوي یا هم په خپل سیمه کې دغه کې د دکاني کارونه کوم څه نیواله کم داسې دوستم ځنه وخت یادېږي چې هغه لتا سره نشته دي ول نه ولا ټول دوستانم یادېږي چې موږ سره نشته دي کوم جالب خاطري دا هغه وخت کوم څه نیواله مثلا یگان لوبي خا مونږه د اول نظم علاقه دی والیبال لوب سره والیبال لوب مې کړی دا ملګر سره دوستان په کلرو او د مکتب دورې نه تر اوسه پورې مونږ والیبال کولو او د والیبال نه علاوه به مې اوس اندازه د سی وخت پورې د استاد سره چې په تون دوره کې زمونږ هم سیمتي او زما استاد د بوکس هغه کلب جوړ کې چاته مونږ د بوکس کلب هم مې اندازه اوس وخت پورې کړو را به شو رئیس دې ته چې تاسو ویل اوس مهال والیبال د پاره چې ته موقع پیدا کیږي چې ته لوب کوي او علاقه مې ما چې پیدا شي او ټیم برابر شي ان شاء الله کوم والیبال دې شو کې مو سم کول شم او خیر کړی تکړه په ګونو سم سپورت کول شو چې خپل رئیس کوچې والے کم داسې جالب خاطر چې تاسو په ذهن کې پاتې کم داسې جالب خاطر سره مخ شو کوچې والے خو زمونږ چې زړه لوي شوی ما او خو بد په شو مونږ د جنگونو سره مل یو هم دغه جنگونی تر اوسه پورې تاسو شاهدان یې نو زمونږ ټول خاطرې د غمونو دی او دردونو دی د جنگونو دی جالب خاطرې نه نشته یاره څو وای منو بس مونږ وطن داسې د الله دی روح کی ادرن کو تر کو څنګه مې دوستانو مخکې تاسو دا ونه وکړل چې نه خبرونه کې ولله موږ سره د کانال سرپرست رئیس انجینر صاحب صدقه مې اخیل موږ سره په خبرونه کې نه خبرونه کې غواړم چې دیو د ژوند او شخصیت په اړه تاسو معلومات کم څنګه دوستانو تاسو ولیدل چې سهار په ورسمه د نو دی هم اتل خپل کاری دفتر په لور باندې او زه هم غواړم چې د کاری دفتر نه هم لیدنه وکم او دیو دی ژوند او پالیت په اړه تاسو معلومات درکم په دې لري چې خبرونه پر شي پورې موږ سره پاتې خبرونه تر پای پورې درنو کتن کو بیا هم خر اغلاس رب شو رئیس صاحب چې په حال موږ په خیر چې تروانی او دا کمه صاحب چې موږ ته لیدنه وکړه خو موږ خو د فارمډي د کور نه راو دو د رسد په لور لمړی بلا کې دوسه هم ولې دره بیا بلا کې سه ساحه ولې دره د فارمډي مربوط او ورپسې د بلا کې چار ساحه او سم تاسو چې ګوره د مخامخ ساحه چې کومه دا جنگرا چې د زمونږ په وخت کې کړل شوی دی موږ دا د بلا کې دوسه هدف فارمډي مربوط دا نوې جنگلات ته موږ زو په دغه لار باندې ان شاء الله رینګ روډ ته د دفتر په لوري دا شړای سه ځنی زيتون باغونه هم تر نظر لاندې کې دي په دې اړه کلک دا معلومات راکړي چې دغه باغونه فعال دي زيتون کې یو کنه او بالکل زيتون کوم باغونه چې دي موجوده باغونه فعال دي جوړ دي او زيتون کې تیر کال هم موږ دغه باغونه تقریبا چې در یو سلو نه د شتنه زيتون واخست رئیس البته تیر کالونو کې چې سمره موږ لیدل سه کال په نسبت باندې دغه زيتون ډیر زیاتو یلته سو یو ویلته دا و چې په خپل وخت سره د دې اکشافي پروژه منزور شو چې د کیمیاوي سرې ورکړل شوې اګر ټکنیکی فعالیتونه تر سره شو اندرنګ کیمیاوي درمل خصوصا د غزیتون زمون موجوده زتون د کانال شې دي دا د ګل په وخت کې قسم ته حشره د شیاغ زمون کوي نو باغ وخت کې دوا و ترستګي وکړل شو وزارت د همکاري وکړه شیاغ د لپاره پروژه او د پاشي په خپل وخت زمان سره تر سره شو او کیمیاوي سرې په خپل وخت زمان تر سره شو منظمه بیرو خبر تر سره شوی ځکه زتون خو ا درو کتن کو دا شرق میلمه خبرونه مینوالو څنګه چې رئیس صاحب یادونه وکړه چې البته کم دغه ساحه چې موږ تاسو درو و پیجندلې تصویرونه تاسو ولیدل نو کانال مربوط ساحه دی په حال چې موږ په کمزې کې روان دي هم د کانال مربوط ساحه ده خو غواړو چې رئیس البته د دفتر نه یا هم کاري ځای نه هم لیدنو کو په دې هله چې خبرونه در پښه پر موږ سره پاتې خبرونه در پای پورې درنو کتن کو بیا هم خرغلس ربش بیا هم رئیس صاحب تاسو چې سمروخ کیږي تاسو البته د ننګرهار ریاست کانال تراغلی استې درېس په هیڅ باندې زما تقریبا درې میاشتې برابرېږي څور په دلسم تاریخ زمان ته جنګل وی غونډه دا مشرې سې دې ته چې کانال ریاست تقریبا سمره شو بیل لري او په کومه برخه کې کار کوي
کانال ریاست مختلف شعبی لري عموما څلور زراعتي فارمونه دي چې هډي فارم دوهم فارم دریم فارم او څلورم فارم همدارنګه د پڅنګ کې و د زیتونو د پروسس فابریکه ده چې د افغانستان په کچه وزنې فابریکه ده او نور اداري شعبی لري لکه مالی اداري منابع بشري املاک او پلان تدارکات دغه شعبی نور لري دا بشري سب چې په دغه برخه کې البته کوم کارکونکي کار کوي البته زیاتر اساس تکیه په سبان دي د پکانه لاسټ کې اوس خو زمونږ البته په درې مشخصو هغه باندې زیات هغه کوه فوکس هم دی ور باندې لمړی دا چې موږ خپل عواید په شفاف او په سمه توګه راټول کړو البته په دې برخه کې ان شاء الله موږ یو څه پرمختګ کړی دی او نور هڅو کې هم یو د عواید په برخه کې موږ زیات کار کړی دی او کوي او ان شاء الله یو څه کړی دی او دویمه برخه خپل د ادارې سیټ اپ برابرول او د ادارې سره یو خو مغه منیج کول د ټول هماهنګي لاس راول په دې برخه کې هم ان شاء الله کامیاب یو او درېمه برخه چې البته کانال وسره مخ دی یو چیلنج دی یوازې کانال نه چې د افغانستان کې ته خصوصا په ننګرهار کې په کانال کې دغه څه مسایل دي د سره هم مونږه اوسه پورې الحمدلله کامیاب یو لکه مو وخت چې زل تر غلې ما نوې کار نه دی شوی که هیان کله وشي د شپې د خوا قصبین کوم شی جوړ کی نو مونږه د ټلم اپس پام کاري باندې هغه د غصب مونږه مخنیوي کړی دی دا به شری سه دا غصب موضوع ده چې البته بنګرار کې سمره مونږ ورته ډیر حد پر ځنې زین نشته ده کده کانال یو کام زین نه زیاتره غصبین د خوا غصب کی په دې برخه کې تاسو لازم کوم تدابیر نیولې په دې برخه کې مونږ خپل ټلم اپس لرو خو متاسفانه څنګه چې ټول مرکز باید خپل پرسونل پوره وي دغه پرسونل ډیر کم دي هغه کولی شي خپل پوستي له وسات یا یو پوسټه کې درې څلور کسان می پولیس زیات نه وي او په دې برخه کې موږ د ولایت مقام سره ان شاء الله په تماس کې یو ولایت مقام هم دغه نوې رهبری ژمن ده او تاسو شایدان چې ولسمشر راغلی او هم په دې بحث په اړه باندې او تسلیم لري چې د پر به وزنګړه کې ته جوړ کی نو که الله وکي ته کې ته جوړ شي او اختیار نه زړه جوړ شي نو د قسم مخبه پکړه کوي نو څه پتا څه دی اوایې خبر او کړه د کانال ریاست اوایې په خپل چیرته زیا د کانال ریاست اوایې خپل د کانال اکاونټ دی هغه ته زی او زمون اکثره اوایې د اجارو نظم کو دی اجارو د ټولول دي او بل برخه به داونه وکم چې د 27 نمبر مصوبه پاساس د 26 نوي کال وزیران مصوبه ده چې ټول قراتونه وځي کانال نه د ټولو ادارو قراتونه د وزارت مالی مربوط شوی چې دلته وزارت مالی نمائنده مستوفیت ته زموږه قراتونه مستوفیت ته محور شوی دي چې اواید هغه اخلي او هغه په اکاونټ کې جمع کیږي د کانال په اکاونټ کې جمع کیږي نو په دې برخه کې هم موږ څه اواید خپل د کانال د اکاونټ نه اوکې هغه کې کمی په دې سره سره موږ ان شاء الله کوشش کړی دی چې د ایست فارمونو لري پرته فارمونو چې موږ دې درې فارمونه دوه هم او درې هم او هغه فارم څلورم فارم د غي جارو برخه کې موږ ان شاء الله پرمختګ کړی دی او جارو ټول کړی دی دا روبه کې موږ د تیرو کلو په نسبت د تیرو څو کلو په نسبت او لوړ کړی دی ان شاء الله ریس کم دغه وایي چې دې بیٹا په کانال باندې مصرفيږي او کنه یا کانال لپاره ځنګړې وایي نه دغه وای چې کانال څومره وای دی وقام اکاونټ مکی کې ملي هغه تزي د مستوفیت او د مالی وزارت د افغانستان بانک تزي دا هغه ملي بودیجه تزي خپل د کانال نشي کولای چې خپل وای خپل مصرف کی او دا به کانال د لپاره به وزارت زراعت تخصیص ورکي یا د تخصیص بیل دی او کې شپې بیل دی البته موږ اوس په سني وخت کې یو شپې کوم پروژه لرو فقط عادي تخصیص لرو چې هغه معاشات او بعضي پرسجات دي ترانسپورټي نو څنګه لرو او ان شاء الله خوشبین یو یو څو وړاندې زونه مونږ کړی دی او څو هغه پروپوزل یو هغه مونږ جوړ کړی وزارت مقام ته مستوري خوشبین یو چې وزیر صاحب په دې برخه کې شنه سره کاری وکي تر څو ان کې شافي کول نو کول باندې کې شافي کول زمونږ په سترو سو په زيتونو په پوریا جاتو باندې دی تاسو کرا شو دي طالب ته په کانال لاسټ کې تاسو ویل چې زیاتره البته دې قانش ته د اجاره باندې د غزم کې ورکول کیږي کانال په خپل البته ځنې شینه لري دغه زمکو د پاره یا هم د زمکو کرل د پاره ځکه چې کانال سمره چې ګورم پټي ډیر زیات غټ ما کانال خپل تاسو کې هدف دې کانال ماشينري وي کانال خپل ماشينري لري
البته دونه ماشینری ده چې هغه خپل د غشته باغونه ور باندې اګرو دخنکی فعالیتونه وکړي د هغه کلبه وکړي جوی کشي وکړي د پښې په وخت کې د پښې تر سره کی او همدارنګه واچنه هغه د چې فاری فارم کې د مالداري فارم د مالداري فارم د پاره چې کارو سر د ته ورو فکر کیږي د ژبې بیل د وړي بیل د منی بیل همدا اوس هم مونږه د تیر هفته د ژمی د خوراکي په خاطر باندې سړي لپاره باجره وکړله زمونږ ماشینونه په دې باندې مصروف دي البته دونه نه دي چې د کانال د زرګونه هکتارونه ځمکه په دغه ماشینونو باندې کور کړو او هم کانال وزن کارانه لري چې د ځمکه په خپل ول کوتري ځکه چې تخم په کاریږي سړي په کاریږي او د دباماغه نه پرسنل په کاریږي ساسي پان رئیس د کانال ریاست د لپاره باید سدا سي وشي چې ترسو په پخو باندې ودرېږي ریاست کانال ریاست د لپاره خو لمړی اړین اداده چې کانال ریاست د لپاره باید وزنګړي پولیسو اکیډمیلی اردو وی ډیره بخوي وقتا جوړ شي ترسو دې د املاکات او د اراضي په مکمل ډول ساتنه وکړي زمنګ مامور او کارګر په لورو پرتو فرم پرمیدو کې په ډاټا زړه کار وکول شي اول تخپل اوید راټول شي لومړی خبردار شي امنیت زمنګ تضمین شي او دوهمه برخه باید د کانال لپاره انکشافي پروژې وکړ شي چې هغه د لکه څنګه چې کانال مخکې ستروسو باغونه لرل د زیتونو باغونه لرل هغه احیا او احدا شي همدارنګه زیتونو فابریکه هم اوس فعاله ده خو البته په کوم اندازه چې دا لومړی وخت کې فرشو په اندازه فعاله نه ده یو برخه د تلکشې چې دا هغه نه ده فعاله یو برخه پاره ده په دغه برخه کې که چېرته همکاري وکول شي تر څو زمونږ په خپل وخت سره کوم تعداد کوم هغه باندې زیتون راځي هغه پروسس شي د خبره د زیتون په اړه کوم خبرې وکول په تیر کې هم موږ باندې باسل سکل زیتون ډیر زیات ودی د پاره ځنګړي هغه فابریکې شته چې البته دغه زیتون تل پروسس کیږي هم درنګ تیل د دین اوځي به خار ته واردېږي عام خلک هم ته استفاده کول شي ځنګړي زیتون پکات ما مخیرته چې افغانستان کې دغه ودی زیتون د پروسس فابریکه د کانال مربوط ته فارمیډا کې موقعیت لري زیتون دوه قسمه کرچې شنه زیتون د اچار په مخه باندې تولید کیږي او اچار جوړیږي او به چې لو غوره شکل ته ورسیږي هم تور شي به تیل تنا هغه کې جوړیږي نو دغه نو وروسته د پروسس دغه نو وروسته به مونږه خپل مخ کې مقازه لرله او چې د خپل مقازه طریقه دا فروشات کېدل خو تیر کار شپږ نوي کې او دا ونه وي کې دا وسره کوم تولید شي دا د قرارداد شوی دی قرارداد ورکړ شوی دی قرارداد له طریقه مونږه قرارداد ورکو دغه تیل د قرارداد مطابق او هغه بازار ترځ کوي البته مونږ یو کار کړی چې خپل مغازه مونږ قرارداد په کرایه باندې ورکړی دی تر څو چې خلکو پوهیږي چې بل ځای تیل وارد نه کیږي ځکه بازار کې څو نور تیل به هم وي تقلبي وي د کانه پنه به خرڅیږي هغه اصلي تیل چې مونږ کوم دی پک تیل دی هغه په مغازه کې د قرارداد په طریقه خرڅیږي ریسپ قرار شو البته تاسو ویل چې د کانال په نوم باندې شاید نور خلک هم تیل او یا هم زیتون خار ته واردي د کانال په خپل د زیتون تیل چې د سمره باقی پیدا دي د کانال زیتون اچار او تیل دې کیفیت خده نسبتا خده او د نور په پرتله باندې په نور هیوادونو کې کم تیل چې دلته په افغانستان ته راځي کې تیل د اچار دي هغه په نور هیوادونو کې البته بيخي د خوراک ور نه ذکر ته وره دي او د کانال تیل چې دي هغه به صحیح تیل دي او کولی شي ته نو سم استفاده وکړي د خوراک لپاره د هر څه لپاره کانال تیل ان شاء الله کیفیت به ښه وي را به شریس د دې چې البته ته ټولو مهمه خبره ده زموږ زیاتره هیوادوال چې دي هغه د نورو مملکتونو البته تولید ډیر زیات وخی ستاسو د ګرینه ورته ورکې چې به خپل تولید نه استفاده کوم چې موږ په یوه نو کانال تقریبا ډیره غټه ساحه ده او البته په ډیرو برخو کې کار هم کیږي سمره محمد د خلک به خپل تولید نه استفاده کوي ځکه چې سمره ماوري دلی د نور هوادونو زمنګ دغه کماغه څه چې البته تیل دی او همدارنګ زيتون دی او نور اوایت موږ لرو نو باقی پته اوس دا اړینه خبره ده که زه مثال تاسو درکم زمون هوادوال ته دغه پیغام دی باید ټول خپل تولیداتو نه استفاده وکړي کاغه د زیتون تیل او کچار وی کاغه زمنګ غوړی وی او څومره زمنګ تولید افغاني تولیدات دې به استفاده وکړي تر څو زمنګ هواد په اقتصادي لحاظ سره په خپل ودرېږي او کوم تیل خصوصا زب باید د اچار او د زیتون د تیل په اړه باید تاسو وایم چې دلته زمنګ هواد واردې نور هوادونو په لارې نور هوادونو څخه البته دا هغه تیل چې تل د خوراک وړ نه دلته څوک نه خوري مونږ هم شاهدان یو مونږ د زیتونو د روزنې په خاطر باندې ولا روزنې ټریننګ ته اړتیا ته هم لاړو البته چې مونږ قتل
هغه اصلي تیل چې کوم دی هغه اکسترا ورجن چې کوم ورته وایي او هغه ته خو بیا ټول معیاري شی نه دي هغه هملته استعمالیږي. د په نړۍ کې رومنانه د زیتونو ته زیات چې مصرف کوونکي هیواد دغه ایټالیا ده نو هغه هلته استعمالیږي او کوم تیل چې د خوراک وړ وي هغه دلته نه راځي. د هغې یو لیتر قیمت غالبا الله نه پوهېږم چې تقریبا چې څو یورو دی د درې یورو دی او که پنځه یورو قیمت لري تاسو حساب وکړئ چې بیا دلته راځي او څومره ګمرک په راځي او څومره مصارف راځي دا به یو لیتر څومره خرڅېږي. اوس چې بازار کې تاسو ګوره د ننګرهار د تیلو نه دا خارجي تیل ارزانه وي حال دا چې خارجي تیل چې هلته په خارج کې تاسو وګورئ نو هغه د خوراک تیل چې باید څوک استعمال کړي هغه تقریبا درې دی او که پنځه یورو دی غالبا دغسې قیمت لري. نو دا چې بیا په د کانال د تیلو نه قیمت کم وي په افغانستان کې خرڅېږي نو دا معنی چې دا بې کیفیته تیل دی او دا د خوراک وړ نه دي. دی صاحب دې ته راځو چې په کانال ځمکو کې خو تر ډېره پورې چې څومره مالی دلی نو غنم ډېر زیات کرج کېږي نور کم داسې عواید د ځمکو نه شته. دی مونږ ځمکې په اجاره خلکو ته ورکوو د غنم په مقصد باندې هغوی بیا د منی فصل البته په نورو فارمونو کې هندواړې ورباندې کرل کېږي چې دا هم د ننګرهار لپاره چې ننګرهار اوس د هندواړو په برخه کې ښه تولید لري همدغه د کانال ځمکه باندې هغه کرل شوي دي هندواړې کرل کېږي غنم کرل کېږي د منی فصلونو کې نور د منی فصلونه کرل کېږي لکه جوار وغه دغه ورباندې کرل کېږي او مونږ ته یې اجاره راسي هغه بیا د دکان او مونږ د ولسونو کار دی چې هغوی باندې څه شی کوي خو مونږ نقد اجاره ده او اجاره دی مستاجر نه کړو. تاسو صاحب څه کال چې مونږ لیدو البته په ډېر ځمکو کې هندواڼې هټکې څنګه تاسو یادونه وکړه کرل شي دا هم مربوط دی کانال یا نه؟ او دلته په میډه کې پنځم بلا کې مونږ زیات اندازه ځمکه چې پیژ مستاجرونو ته اجاره ورکړې مستاجرونو هندواڼې کړلې وي نتیجه ډېره ښه وه. په میډه کې هم دوهم بلا کې یو اندازه ځمکه په اجاره ورکړل شوې مستاجر هندواڼې په کرلې وي نتیجه یې ښه وه. دا به شو رئیس صاحب چې خارجي سفرونه خو هم طبعا تاسو کړي کوم ځای ته هم سفرونه کړي؟ هو خارج سفر مې د رسمي سفر د کانال کې شو ځای ما لومړی سفر مې چین هېواد ته کړی د یو میاشتې لپاره او دوهم سفر مې د ایټالیا هېواد ته کړی د لس ورځو لپاره ترینینګ لپاره. البته رئیس صاحب کوم داسې نوښتونه هلته اوس هم داسې ولیدل چې باید په افغانستان کې هم په ننګرهار کانال کې اوسي؟ لومړی دا چې چین کې مونږ د زراعت د عمومي زراعت د مدیریت په برخه کې یو ترینینګ واخیسته او هلته چې کوم څه وو د زراعت په برخه کې څومره کار چې چین کړی دی فکر نه کوم چې افغانستان یې په څو لسیز راتلونکي کې هم وکړي خو امید شته انشاءالله که بیا هم زمونږ دولت ژمن پاتې شي والا د سوله راولي والا د کراري راولي نو کېدای شي هغه ته ورسېږو. هغوی ډېر کار کړی دی او هغوی په دې برخه کې ټول دنیا ته معلومه ده چې چین اوس پرمختللی دی خصوصا د زراعت په برخه کې که یو مثال درکړم چې هغوی تقریبا د سې په زرګونو جریبه ځمکه د یوې کوټې نه د یو اتاق نه دوی کوي مدیریت کوي فرضاً دې اتاق یو غټ سکرین لګېدلی دی هرې څومره ځمکه باندې دو پنبه زیاته کړلې پنبه او جوار فرضاً پنبه یې کړلې ده د هرې ځمکې نمره معلومه ده هلته کیمره ایښې ده او دلته هغه سکرین کې ښکاري چې دغه پلانه یې فرضاً دولسمه نمره ځمکه او پنځلسمه او شپاړسمه په نمره واره بیا دو ته دې ځینه معلومات کېږي چې دې کې د اوبو څونه ضرورت دی اوبو ته او اشد ضرورت دی کم ضرورت دی او کې ضرورت لري دلته ورته نښه ښې یا خپل سره او شنه او علامې ورته ښیي او بیا د هغوی سیستم د ابیارۍ مونږ خو سیلابي سیستم د فلوډ سیستم ورته وایو په زراعت کې او د هغوی ټول ډریپ سیستم دی هماغه یو ځای کې ذخیره د اوبو وي برکت د نمرې هغه لین معلوم وي پایپ معلوم وي وال خلاصي هماغه نمره ټوله په ډریپ سیستم سره ابیاره کېږي نو هغه پر مختلف سیستم دی چې په ښه شان سره ابیاره کېږي او بله مهمه خبر دا ده چې دې کې د اوبو سپما ډېره شوې په اوس وخت کې د اوبو سپما د اوبو هغه ضایعاتو باید مخه ونیول شي چې په ډریپ سیستم سره د چین هېواد ډېره د اوبو مخه نیولې ده ضایعاتو. څه نوښتونه هم رئیس صاحب راوړل تاسو هغې ځای نه څه داسې مهم وو چې البته تاسو ویل چې هغه یو رسېدلی هېواد دی خو څه هغه امکانات چې البته دلته په لار شته دی هم په لاس شته دی نو څه چې مونږ هلته ترینینګ واخیسته چې مونږ هلته ولیدل که چېرته هغسې مونږ ته ډریپ سیستم جوړ شي یا ډریپ سیستم دپاره امکانات پیدا شي نو انشاءالله مشکل په کې نشته هماغسې کولی شو په اوسه پورې هغه امکانات نه دي برابر. رئیس صاحب تاسو ویل چې ایټالیا ته هم سفر درلودو په دې هم لږ راته معلومات راکړه چې کوم موخه باندې سفر؟ ایټالیا ته هم سفر و ښه ګټور سفر البته د زیتونو د تولید په اړه باندې و ایټالیا کې مونږ لس ورځې ترینینګ وکړ او د ماغه د مجرب استادانو د پروفیسرانو لخوا نه مونږ ته ترینینګ راکړل شو د زیتونو د کرنې ونې ساتر زیتونو
تیل او پروسس پورې چې زيتون تیل هم موږ ته ټیسټ کړ چې کوم با کیفیت تیل دی تاسو څنګه په بازار کې معلومول شي چې دا تیل با کیفیت دی خوراک وړ دی هغه باید استعمال کړي یا تر دې پورې موږ ته ټریننګ راکړي د زيتونو د کارنا تر پروسس ته تیل پورې د کیسه خبرې مرزي څنګه وکړو پیوند دی تخم په ذریعہ باندې دی پیوند په ذریعہ باندې زيتون به تکثیر کو همدارنګ چې کله ونه غټ شي کومه کیسه خبرې کو په کوم ډول خبرې کو تیل کم وخت کې باید اچار ته موږ زيتون کورا وړو اچار ته جوړ کو او په کوم وخت کې چې زيتون دانه او زيتون میوه په کوم حالت کې باید تیل تر پروسس شي دغه تر نن وخت سوکر چې تیل پروسس شي کوم با کیفیت تیل دی دغه خوان دورنګ او بوی باید خپل وسی دغه تر نن وخت ډیر ګټه ورته کوي ډیر مننه درنو کتون کو د شرق میلمه د خبرونه مینوال او د خبرونه په دې برخه کې نو رئیس صاحب ملګرو د دیو دی البته شخصیت په اړه باندې لاند خپل نظریات له موږ سره شریک کړي د خبرونه په اوږدو کې البته دې نظریات هم ګورو بیرته راګرځو خبرو بسم الله الرحمن الرحیم زمانو به زپلا می اخیل د کانال ریاست د دوهم کار مامر چون د غنن د موضوع د کانال د عمومي رئیس صداغه می اخیل پاړه باندې دا نو د صداغه می اخیل پاړه باندې باید زدم رو یم چې صداغه می اخیل د لسم سمنا راوخلا ترننه پورې زما ملګری او همسیمپی پات شوی دی چې د مکتب د دورې می هم سیمپی وو د پوهنتون د دورې می هم سیمپی وو او په مختلفو اداراتو کې سره هم یو ځای کار کړی دی او تر اوسه پورې هغه ملګرتیا هم لا دوام لري او صداقه می اخیل یو ښه بااستعداد شخصیت دی او د استعداد تر څنګ الحمدلله ښه باتقوا او ایماندار مسلمان شخصیت دی او څومره کارونه چې موږ سره څنګه کې یو ځای کړي دي لکه بخا د پهاړي فارم امیرو د غاصبینو په وړاندې ښه اقدام کړی دی یعنی ښه مخالفت دي غاصبینو کړی دی او صداقه می اخیل کوم داسې مامورینو په منځ کې یا د انډیوالانو په منځ کې کوم داسې ترخه خاطره نه لري چې څوک باید یادوای نه وکړي هر وخت لپاره چې کړي دي ښې خاطرې کړي دي او ښې جالبه خاطرې دي نه خلک لري او خبا ایمانه او با تقوادار شخصیت دی بسم الله الرحمن الرحیم ز سمیع الحق سعید د فارمیډې د ځوانانو د شورا رئیس خبرې کوم لکه څنګه چې دا خبرونه د رئیس محترم سید آغا په باره کې ده نو زه به تاسو ته دومره ویم چې دغه نهه کالونه تقریبا موږ سره دلته اوسیږي دوه ځلې د فارمیډې د عامر په صفت باندې پاتې شوی دی او اوس الحمدلله چې الله پاک د دې خپل محنت او زحمت او د وطن د محبت په دغه باندې الله پاک رئیس د کانال کو داسې خلک په دې دولت کې او په دې چوکیو کې ډیر کم پاتې کیږي ډیر خدمت یې کړی دی د غاصبینو خلاف یې ډیرې منډې والی کانال ته ډیر خدمت کړی د باغدارۍ په دغه کې ډیر خدمت کړی دی او دلته نور اداري اصلاحات یې ډیر منځته راوستي دي او شپه ورځ نه ګوري چې څه مشکل یې د باغدارۍ په حساب باندې د غاصبینو په حساب باندې د شپې منډې وایي د ورځې منډې وایي الله پاک دې ورته اجر ورکړي الله دې ورته عمر کې برکت واچوي او الله پاک دې دغسې مخلصه او حق پرسته خلک په چوکیو باندې کینی او الله پاک دې د دې په عمر کې برکت واچوي الله پاک دې نور هم ورته توفیق د خدمت کولو ورکړي الحمدلله د ټول فارمیډې ولس د ټول کانال مامورین مدیران کارګر ټول خوشحاله دي ورنه او زم ډیر ورنه خوشحاله یم چې فارمیډې ته او کانال ته ډیر خدمت کړی دی او هر دغه کې موږ سره منډه والی ده الله پاک دې ورته اجر ورکړي او الله دې زمونږ دا وطن آباد کړي او الله دې دغسې حق پرست او محب وطن خلق منگ مانی امیرین مقرر کی درنو کتن کو بیا هم خرق لست آتا سلبتا در رئیس سیب در ملگرو نظریات دیو دیو دی شخصیت پڑا باور در رئیس سیب تاست معلومات جو ملگرو نظر اغسط چانا با مغسط ایسا پکر کوا یار نا خا پوی نی یار نا خا داونو تا سی بیا وگو رئیسا سی ملگری نو منگ پیدا کردی و آغی وستا سی البته د ماشوم توپ ملګری او هغه ملګری چې البته تاسو معلومات هم نه نو تاسو پاره خبرې وکړلې هغه به تاسو وګوري خو راځو رئیس اجازه شخصي پښتنې لته واده خوبم کړې ان شاء الله واده سمره مسل الحمدلله واده نز شپږ اولاد من تنرم او واده تقریبا شي په دالسه واته کې ما واده کړی
او تر اوسه شپږ ورځې لرم او ډېر راضي یم. ساسو لوڼی دې ستاسو او سو نارینه اولاد؟ زما یو لور ده او پنځمه نارینه اولاد. ښه رئیس صاحب، اولادونه البته کومه برخه کې تاسو ډېر تشویقوئ؟ ښه اولادونه خو زما اولادونه مکتب کې دي، غواړم چې مکتب ووایم او زما د مکتب سره سره چې عصري تعلیم ورباندې زده کړم، دینی تعلیم سره مې ډېره علاقه ده او دا مې اراده ده انشاءالله او په خیر اده لرم چې زما بچیان هم انجینر وي، هم ډاکټر وي، ورسره هم مفسر وي، هم محدث وي. راځو دې ته البته ډېری والدین داسې دي چې البته ځینې خپلو اولادونو ته وایي چې ته به حتماً یو پونځی وایي، مثلا انجینري یا هم طب یا نور پونځی، تنو خپل خوښې ته پرېږدي یا هم ټاکلې به کوم؟ نه، دا به انشاءالله چې کېدای شي په وخت سره به د هغو مو څه علاقه وي خو زه به ورسره په انتخاب کې خرور ولوبوم چې کوم پونځی به دوی. خو ما ته وایي چې زما یوه برخه دیني اړخ هم دی، زه غواړم چې خپلو اولادونو باندې دیني زده کړې وکړم او کېږي انشاءالله. داسې ډېر عالمان موږ لرو چې هم ډاکټر وي، هم عالم وي، دیني عالم وي، هم حافظ د قرآن وي. دا زما ارمان دی، والله به پوره کړي. ځینې البته والدین رئیس صاحب چې هغه په اولادونو باندې خپل بوج چې مثلا حتماً به ته انجینري وایي، ځینې وي چې البته شاید هغې ته جوړ نه یا حتماً طب به وایي. ستاسې پان باندې باید موږ څنګه کولی شو چې خپل اولادونه البته هسه چې زموږ د زړه ارمان یې هغه هم پوره کړي او څه تمه چې لرو هغسې مړ شي؟ نه، داسې دی د چا چې کوم شي سره علاقه نه وي او بیا په زوره باندې تحمیل کوي بیا نتیجه ښه نه وي. نو زموږ اولادونو ته به ګورو چې سره چې علاقه وه، البته موږ تشویق به ورسره وي که طب برخه وي، که جغرافیه برخه وي، که اقتصاد وي، که حقوق وي، که زراعت وي. زراعت زما مسلک دی، ما خوښېږم. نو زموږ دغه هغه به ورسره وي، انتخاب به ورسره وي، خو د انتخاب ته به ترجیح ورکوو. داسې نه چې خدای مه کړه ده به انجینري خوښي، موږ به باندې طب وایو، بیا چې علاقه نه وي په خپل مسلک کې پرمخ نه ځي. رئیس صاحب خبرې خو به لرو او څنګه چل به دوستان ته ما یادونه کړه چې نن نوې ورځ نو ستا له موږ سره ده. له دې نه وروسته په خیر تصمیم څه دی؟ ځینې شعبو نه تاسو غواړئ لیدنه وکړئ، تاسو ویل چې وګورو بای؟ او انشاءالله دلته خو موږ ډېرې شعبې دي، بس یو شعبه وګورو انشاءالله او په وخت وخت سره موږ داسې یو ورځ بعد دوه ورځې بعد بعدې شعبو باندې موږ ګرځو، تاسو سره به همېشه بعدې شعبو باندې ګرځو. درنو کتونکو د شرق میلمه د خپرونې مینهوالو، څنګه چې رئیس صاحب یادونه وکړه چې البته په کانال ریاست کې کوم چې تشمار کو خو ډېرې شعبې دي او ډېر مدیریتونه دي، خو د ځینې شعبو نه البته موږ لیدنه کوو. په دې هیله چې خپرونه تر پای شي پورې له موږ سره پاتې شي. خبرونه تر پای درنو کتن کو بیا هم خرغلس رزوری صاحب چون زنه شوبو نه هم منګل دینه وکړه په دې ځکه چې موږ ګورو تقریبا ډیر زیات شوبې دي. از زنه شوبو پړه هم معلومات راځي کني کوم ګور زغه شی ډیر وخت زمونږ دلته مرکزی ریاست زمونږ دی د کې یو مالی اداري امیرت ته شمالي اداري امیرت ترلاند چې کومې شوبې دي، تدارکات دي، تدارکات به په خپل برخه کې نو مدیرتونه لري، لکه پروشات مدیریت، قرارداد مدیریت او جنسي مدیریت، او بیا بل شوبه ترانسپورټ چې په ډیپو کې مخیت لري او ورکشاپ د مالی اداري مربوطي په هغه کې مخیت لري په ډورنټا کې. همدارنګه بل شوبه د املاکو، د املاکو امنیت ته چې هغه په خپل هغه کې توپوګرافي انجینران لري او ورکشاپ مدیر او دغه مدیرتون لري. او همدارنګه د منابع بشري شوبه د منابع بشري تاسو معلومات چې د استخدام کارونه سرته رسي د عمومي مدیریت، البته بیا د ارزیابي مدیریت او د ارتقاء ظرفیت مدیریت او د استخدام مدیریت د پاغه کې لري. بیا عمومي اجرایه د خپل د ریاست چارې مخ وړاندې بیا کمپیوټر کار سره دی. او همدارنګه د پلان مدیریت موږ لرو چې هغه په خپل هغه کې بیا څو مدیریتونه نو لري د پلان سره څنګه کې دلته دغه شوبې موجود دي. البته اوس مهال چې موږ روان رئیس صاحب کمې شوبې ته موږ ځو دا زو منابع بشریت ارسانو ایدای سه پوینا باندې منابع بشری شوبې نه هم لیدنه کو او په دې هله چې خبرونه در پاش پر لمن سره پات شو خبرونه تر پای پورې وګورئ.
ادرنو کوم بیا هم خره کلاس عرب شو رئیس به هم تاسو چې خوراکونو کې شي خوخي زما خوراکونو کې ټول د لا پاک نعمتونو دی هیڅ تاسو شین څه زما باندې شي ټول مخ کې رازو یګان شین داسي دیسب چې ډېر بازي خلق خوخي لکه ځنی وخت په کلی تمځي کلیوالي خوراکونو سره شي کلیوالي خوراکونو کې مومن دغه سبزی خوخيږي نه سبزی کو شفتر وي دامه خوخيږي کله کله ځي کلی تر دا اوس وختونه کې نه ملار علت څه ده کله زړه دي کېږي ځکه دا زړه خون کې اکثره دوستان داسي چې کلی پسې ډیر زیات خپه کېږي او د کلی نو تپن معلومه خبر ده خار په نسبت باندې نو ځانګړي خوراکونه یې کې او تاسو را تاسو سي دي سي مي داسي مشهور خوراک چې البته د تک پاره په لکه مشکلات دې باندې تي او د موږ د سیمه مشهور خواړه ولانه پیغام نو واته د ټول سبزیات دی لکه جوړغان او تریان او دغه عام خلک استعمالي دغه چې کرل کې استاسه په سیمه کې خصوصا سبزیجات او تاسو زمونږ په سیمه کې سبزیجات او کې ټول سبزیجات چې لکه رومي پنجان شو او جوړغان شو تریان شو پاسلې شو دا ټول کرل کې او ډیر زیاته مننه ریسپ چې خبرونه کوم سره برخه واغسته چې خبرونه ورسته شي به د ټکنیک همکاران زموږ شارک چې خبرونه هم باید پات ورسو ورسته کینو هغه لیدونکو چې زموږ د خبرونه ګوري ځانګړې استاسي کم پیغام یو همدارنګه زموږ البته پیغام نو ورسته مخکې البته کولای شي زموږ د خبرونه په اړه هم خپل نظر لمنځو لیدونکو سره شریک کړي چې شرق میلمه خبرونه چې همیشه موږ پکې هغه اشخاص هغه شخصیتونو ته ځای ورکړي چې هغه زموږ ټولن ته خدمت مو خو باندې بلا بیل کارونه تر سره کوي زموږ د خبرونه څنګه ارزوې همدارنګه ورسته پیغام خا مننه شرق میلمه خبرونه خا خبرونه ده مونږ ګورو او خیر زو اولاد تاسو اجر درکې مننه او پیغام لیدونکو د داده سوچ مونږ ګوري بس خاص د افغانستان لپاره دعا وکوي د افغانستان د سولې لپاره د بیرغون لپاره د پرمختګ لپاره د ازمن پیغام دی درنو کتن کو د شرق میلمه خبرونه مینوالو ادا و د شرق میلمه خبرونه چې پدې ونی کېمو د ننګرهار د کانال رئیس انجینر صاحب سید آغا میاخیل سرم تاسو چې تمته کړی په دې هله چې د غنونې خبرونه ستاسو د خوخه ورډ ګرځلې وي تر بیا پورې چې عبد الله صاحب زاده ما سره خبرې برخه کې سپیولا رب زاده ستاسو په چوپړ کې زریګو تاسو ټول په لیو بخود کې سنتالاس بارو هر چې یاس خاط برلې او باد او سلام عمل په دی وخت مونې یک بار